بسم الله الرحمن الرحیم. در قدرمند رو جناب سالیس، جناب مایبس، لویس، کانیس، بباتس، جناب کتوازیس، ولسي لوګر، محترم وکیل صاحبان، سناتور صاحبان، د ولایتي شورا، حاجي صاحب امین خان، ما خوږ ملګری، ټول مشران، علماء کرام، ځوانان، ځوانې پیغلې او ټول د لوګر ستر خلکو ته اول تر ټولو د بشریت د ستر پیشوا تحفه در وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. لومړی ټولو ته د مشرانو د تګ نه تسل درکو. حاجي صاحب نیم کوچی د افغانستان یو مطرح شخصیت، کلونه ما ورسره تیر کړي او ګردیز کې لومړی چې کرزی صاحب لا موقت حکومت کې و، 15 شپې موږ په ګډه تیر کړل. په یادم دي سالم خانه او خدای دې تاسې حاجي صاحب امین او د حاجي صاحب نه یادونه وکړه، تاسې نور مشران، حاجي صاحب نور ټول چې تللي دي رانه، خدای دې وبخي. امیر رقم وفات جناب فلا صاحب به همه تسلیت میدم. سناتور صاحب حاجی ولی احمد شهادتشان، حاجی صاحب شوکت، جنرال صاحب مادومر و همه شهدای دیگه لوگره که از کرونا به شهادت رسیدن یا از مریضی او یا شهیدان سوی دی، ټول ته تسل درم او همدارنګه د امنیتي و دفاعي قواو شهیدانو ته تسل درکوم. دوی موږ ویاړ او افتخار دی او همیشه تاسو لیدلی دي چې ما خاصه توجه د دوی کورنیو ته او د دوی حقوقو دې دپاره ده. لومړی د حاجي صاحب سالم خان کوچی خبره په ځای ده. 6 کالم صبر وکړه، اوس به صبرم خلاص سي. لوګر ته به زه توجه کوم. دور تاسې پیږئ او زه پیږم. سمه ده؟ نو اول هغه د معاون صاحب درته واده وکړه، وکیل صاحب، یو میاشتې کې به کار شروع سي په میلمستون باندې. واحد عملیاتي به تاسو ته برابروي، که بل وارې زه راغلم او میلمستون نه و، نو څوک به ما ته ځواب راکړي. دوم، یک معاون زن امروز برای ولایت لوګر منظور است. او کتوازی صاحب دوی وړاندیز داده چې یو ځوان معاون د والي له خپله لوګر نه تعین سي او یو میرمنه، دواړه د دې په 10 ورځو کې درنه غواړم. تنها یو شي کې در سره اختلاف نظر لرم، له ما نه مننه مه کوئ چې لوګر ته راځم. ام میکرده ام با میگوری. که په سخته ورځې کې زه لوګر ته رانسم، نو بیا د نیکه د غوړ نیکه ځواب به مې څه په بلې دنیا کې ورکوم. ما وظیفه وه چې تاسو سره درسم، له معاون صاحب نه، له مشاور صاحب د امنیت ملي نه، نور ټولو ملګرو نه مننه کوم چې وخت چې تاسې آواز ورسید او فضا خراب سوله، ما ویلې چې ضرور د دې ده چې لوګریان مې خپله وګوري او دا اول سفر مې ده بعد له کرونا نه، اما دا به آخر سفر نه وي. مسایلم په مختلف برخو کې دي. د دې په جای چې یو په یو وغږېږو، زه یوه طریقه درته وړاندې کوم. طریقه دا ده هرې میاشتې کې 3 عمده موضوعات راسئ چې موږ او تاسې آخر ته ورسوو. داسې که 14 وړاندیزونه ولرئ، دا 14 وړاندیزونه په یو ورځ نه کېږي. بهتره ده چې موضوعات تاسې لومړیتوبونه په موضوعاتو تعیین کړئ چې موږ او تاسو په نتیجې کې ورسېږو. یوه برخه هم واضح ده، امنیت ده. ما هدایت نن سر
لوی صاحب ته او ټولو ته دا و چې امنیت د لوګر د لوی لارې د ګردیزو د کابل امنیت نه ده دا ضروري ده دا کافي نه ده د ولسوالیو امنیت له امنیتي قواو نه غواړم او عصر ما ډېرې ښې شپې عصر کې تېر کړي پوهېږم او موږ دپاره درته وایم هغه عصر نیمه شپې کې زما عصر ته تللی خدای دې تاسې ترونه غریق رحمت ما د ځواني یو عکس ته په عصر کې مګر ضرور ده چې عصر ته د کابل د دروازې پیسو کتل سي نه یو لرې ولسوالۍ نو معاون صاحب اول به خپله توجه وکړي دې ته امنیت ملي ته ما واضح هدایت ده چې دا لارې واضح دي څوک له کوم ځای نه راځي ټول ورباندې پوهېږي غیر له موږ ځینې امنیتي چارواکو نو وخت د دې ده چې د موږ امنیتي چارواک له کټوازي صاحب سره په دې لارو باندې په نتیجې کې ورسېږي کټوازی صاحب هماغه شی امتجاني خیل کې وکړو بعد از ری کې وکړو او زغنه په ځایو کې بل ځای دی دا ځایونه باید خوندي سي که سرچینه بنده نه کوي اوبه لاندې نه بندېږي نو دې باندې موږ تاسو په جدي توګه کار وکړو مګر خبره دا ده چې دا په عنعنوي طریقه د توپو د کنډکو د دې نه حل کېږي ولس سره جدي کار پکار ده دغه کار مشاور صاحب د امنیت ملي او نور ټول به د لوګر ولس سره وکړي هغه قصه چې ننګرهار کې په شپږو ولسوالیو کې اول او بیا په شپږو نورو ولسوالیو کې وسوله په یادم ده ولس ته جګ سو نن ټول کرکه خوندي ده زه غواړم چې ولس سره په اساسي توګه کار وسي چې موږ زړور امنیتي او دفاعي قوا په څنګ کې دا خبره ټوله سي هر څومره چې قوه ډېرتره استعمالیږي خپله علامه د ضعف ده او موږ باید ولس ټول کړو او لوګر ولایت ته واقعا باید د کابل د دروازې او د کابل د کندو پایس وګورو دواړه نقطه دیگه خواهش مشترکتان است سر نه تنها تشکیل ولایت سر تمام افرادی که زیاده از 5 سال در پستای خود ماندن تجدید نظر شد اداره به صورت اساسی مسلکی شود از تمام لوګر نمایندگی کنه ټول ولسوالۍ د لوګر باید د لوګر په ولایت کې ځان وګوري او هر څومره چې ورته توجه نه ده سوې لکه خروار غوندې همغومره ډېرتر توجه دې وسي بله برخه چې د ټول مشترک هم خبره د پروژو وه جناب کټوازی صاحب له والي صاحب سره دا ټول لیست د هغو پروژو چې شروع سوي دي پیل سوي دي او یا تکمیل سوي نه دي یا څوک یې نه پیلوي دغه یو لیست په منسجمه توګه ماته برابر کړئ زه غواړم چې د لوګر په ولایت باندې تاسې او بیا والي صاحب راسئ دا ټول وزیرانو سره اړوندو ادارو سره چې ما سره یو جلسه ونیسي تېر وارې که فشار لاندې راغلی ویل خپل کور ته ګوري اوس وخت دی ده چې له ما نه وغواړئ چې خپل کور ته توجه وکړم ځکه په اوچت غاړه درته ویلی سم چې ټول افغانستان ته مې دواړو سترګو کتلي نو اوس لوګریان هم د خدای بندګان دي حق لري او معاون صاحب به دا کار وکړي ما په استازیتوب باندې هغه موضوع کې د برق موضوع هم راځي د اوبو موضوع هم راځي نو یو په یو زه نه غږېږم ما یې تاسې مسایل ونیول ستانکزی صاحب د درون مشر د ولایتي شورا دا مسایل تاسو ټول شریک کړئ چې په یو واضح لیست کې راسي ما درته ویلې چې هر میاشتې کې به یو درې عمده موضوعاتو باندې پرمختګ ولرو تاسې واقعا حرکت وګورئ او پوه سو چې څنګه مخکې ځو بندیانو په برخې کې حاجي صاحب سالم لیستونه ماته ولیکئ چې څه باندې بندیان دي
دلایل یې څه دي او ولې توجه نه ده ضرور ده چې موږ توجه وکړو او که دا یتیمان پاتې سوي دي دا د خدای لاره نه ده آیتونه کار نه ورکوي بار بار مې آیتونه درته ولیږل آیتونه یې تاسې د جنجال موضوع وګرځېد کټوازی صاحب په هغه تدبیر باندې چې ته لرې او خپل ولس پیژنې د غصب په موضوع کې او د ځمکو د شخړو په موضوع کې یو اقدام وکړه دا د جرګې کور ده که ما نیکه ژوندی وی دا مسله به په یو هفته کې خلاصوله یا د دوی طریقې ته لاړ سي یا د حکومتي واک راکړي چې بیا زه فرمان ورکم او فرمان به عملي کېږي دا قصه خلاصه هلته چې واقعا زه خوښ نه یم او تاسې هم خوښ نه د لوګر د ښار جوړونې مسله اول دا پلان چې ورته دوی ماستر پلان وایي نه پلان ده نه ماستر ده خوش په ډاک باندې یو کاغذ ده نه معنا لري نه رښتیا درته وایم او د خوست موږ یو جوړ پرون شپه خلاص شو هغه پلان ده ځکه هغه درته وایي دغه ځمکې باندې دغه شی وکړه دغلته دا لاره جوړه کړه دغه ویاله داسې وکړه دلته یو عجیب غریب شی ده زه لږ څه وخت ته ضرورت لرم اما زه غواړم چې یو میاشتې په دې باندې په اساسي توګه کار راسي نه دا چې ماستر پلان درته درکړي پلان درکړي چې چیرې څه وکړي سمه لوګر خلک اوس غواړي چې خوراکونه ولري په دواړو سترګو ځایونه دې معین سي چې هغه ځایو کې جوړ کړي چې اوبه ولري د خلکو ځوان پکې وچلیږي څه کوټه کې اخیستی ده څوک نه پرېږدي چې کار وکړي او بیا په دې نه کېږي دوی ته به زه یوه میاشته ورکړم چې سم پلان جوړ کړي غیر له هغه نه زه بیرته در سره راځم د ځمکو په ویش باندې خوراکو باندې موږ او تاسې نتیجې ته رسېږو سمه په همدې ترتیب باندې چې ټوله کړو انشاءالله معدن هم یو ډېر لویه پانګه ده وکیل صاحب له کرومایت نه مننه نوی وزیر صاحب د معدن ته مې هدایت ورکړی چې ولس سره کار وکړي موږ نه غواړو چې د ولس د ټولولو مانیسو پروسس په دولت باندې پانګه واچي او خصوصي سکتور سره کرومایت د شپږ ولایتو جناب صالح صاحب په دې باندې کار کوي د بدخشان په طلا باندې د لوګر او د خوست او د غزني او میدان وردګ په کرومایت باندې موږ غواړو چې ولس سره په ټکر کې رانسو ځکه که ولس لکه تیږې غوندې باسي ضرور مګر پاکستان ته دی بل ځای ته د قاچاق نه کوي دلته به یې موږ واخلو دغه یې لاره ده لوګر په دې آبادیږي میدان وردګ په دې آبادیږي پکتیا په دې آبادیږي خوست په دې آبادیږي موږ به زمینه برابره کړو تاسې ولس ته ووایئ چې خبره هم چې جلغوزي سره وکړه ده جلغوزی هم په یاد ده څوک پوهېدله چې د افغانستان جلغوزي ارزښت لري اوس $1 میلیارد قرارداد هم چین سره وکړو موږ کرومایت بېساري کرومایت دی نو هلته به لاره برابره کړو چې خانچوري صاحب خاص په همدې باندې کار کوي تاسو به یو ډله وغواړو څوک چې علاقهمند دي چې غواړي کار قانوني سي موږ به یو چوکاټ ته ورسېږو پانګې ته به راسو بله برخه د مسو ده تاسې عینک ته وایي حداقل 15 نور قانونه د مس په لوګر په ولایت کې 15 نور اوس تثبیت سوي دي محمد صاحب د اول چین سفارت سره په غږېدو کې ده په عینک کې انشاءالله تعالی به زر نتیجې ته ورسېږو مګر دا اول وار ده چې چین بیا علاقمند سوی نو هلته ترتیبات ضرور دي څه مذاکرات ضرور دي ځکه قرارداد په هغه وخت کې کړی و که څوک په منطق و په عقل و په قانون باندې پوهېدلی وای هغه قرارداد به یې نه کوو لږ څه وخت په کار ده اما ما ژمنه در سره دا ده چې نور معادن د مس باندې به موږ کار شروع کړو زر تر زر چې حرکت راسي خبره هم چې ونه کړله د لوګر د سیند ده او د لوګر د اوبو ده او دا ډېره ضروره ده چې معدنکاري په لوګر کې د سیند بربادي نه د سقاوي په دښتې کې لاندې او د سرخاو په دښتې کې دومره اوبه لاندې دي چې بېساري دي
دا اوبه د معادنو په اندازه ارزیږي. نو ضرور ده چې موږ او تاسې د اوبو په چوکاټ باندې په اساسي توګه راسو، ځکه لوګر بې له سیند نه، بې له د اوبو نه. بیا نو بندونو باندې حق ده. خروار بند 120 کاله ده چې منتظر، او لوګر بند ما په زوره باندې هغه وخت چکانو باندې جوړ کړ، ځکه هلته به یوه بله جلسه خاص په اوبو باندې موږ او تاسې لرو چې تکل صاحب پیسې لري، اوس باید حرکت راوړي او پوهه هم لري. اما یو چوکاټ ته به انشاءالله تعالی په دې کې په واضح توګه ورسو. نور انکشافي خبرې مو کړې، کوچیان مه هېروئ. حاجي صاحب سالم د نورو ټولو خبرې دې وکړه، خپل د کوچیانو خبرې دې پرېښودلې. خیر ده، په ما باندې د اعتماد و چې نه هېروو. اما ضروره ده یو لوګر افغانستان است. لوګر همیشه ملی فکر کرده، لوګر همیشه ملی عمل کرده. در لوګر همه زبان یکی دیگر میفهمه، چی خوشی است، چی چرخ است، چی محمد آقا است، چی عزر است، برکی برک است. همه یک تن وجود است. علایق، ارتباطات 1 سال نیست، 2 سال نیست، 100 سال نیست، صدها سال است. من یادم است ما را موتر خراب کرد. نه جدی برتان میگم. من که در گادی می آمدم، هر خانه را از کابل تا وقجان به نام به نشان با تمام اولادش ما میشناختیم، از خاطر که گادی خراب میشد در یک جای مجبور بودن شب تیر کنیم. در این موتر که آمدیم ارتباطات اجتماعی ما ضعیف شد. آل ضرورت عزیز که پس مردم لوګر با هم بسته شد و از این خاطر مشکل بین کوچی و دیشین در لوګر باید باقی نماند. اما د نیکه یوه خاطره ده، ډېر کوچنی و کلن د سرخاب یوه روغه یې کوله، 2 کوچیانو 3 دانې هندوانې پکې کړې وې. هغه وخت کې 2000 افغانۍ ورنه جرمانه واخیسته. نو زه ماشوم وایم 3 دانې هندوانې 2000 جرمانه، خبره په څه کې ده؟ ویل بچیه زه نه غواړم چې د کوچی او د دیشین منځ کې جنجال راسي، ځکه مې جرمانه کېښودله او پس له هغه نه چې جرمانه یې کېښودله پیسې یې ده ورکړل، پیسې په کوچیانو باندې ور نه کړه. دلته ضرور ده چې وحدت د لوګر په اساسي توګه راسي. غلطه فیصله سوې وه، زه بښنه غواړم چې کوچیانو ته په هغه وخت کې لوګر منځ کې ځمکه ورکړل. نور ډاګونه دي، نور ځایونه دي، ټول افغانستان کې زه تاسې میشته کوی سم. 100 میلیونه جربه ځمکه نوې به خوندي سي او کوچیانی ژوند موږ باید عصري کړو، مالدارۍ پسې په اساسي توګه وګرځو. دلته هم ضرور ده چې د لوګر یو پلان جوړ سي چې کوچی و دیشین بیا چې همغسې روغتیا وه. خو ما کورنۍ 600 کاله و چې دیشین سوي وو، مګر داسې ورځ و شپه نه وه چې کوچیانو سره په تماس کې نه اوسو او ما ډېر شیان زده کړي دي. دا ضرور ده چې دا خبره هم حاجي صاحبانو حل کړو چې په اساسي توګه د ځوانانو په برخه کې در قسمت جوانان پیام اصلی ما ایست که ما پیامتان گرفتیم، ایجاد کار، مشارکت سرتاسریتان و حس مسئولیت پذیریتان نهایت عمده است. او دا غواړي چې موږ اصول ومنو، قانون ومنو، ژمنه وکړو. افغانستان د ټولو افغانانو کور ده. موږ دا منو چې طالبان د افغانستان یو واقعیت دي، ورنه څوک انکار نسي کوي. سوله انشاءالله تعالی راتلونکې ده، اما د سولې لارې ډېر کپرک لري، کته او پورته به پکې ډېري. داسې یو ټیم لرئ چې له کپرک هم نه ډارېږي، له کوتلو له تېرېدو هم نه ډارېږي. ځینې فیصلې به چې مشرتابه ټیم به کوو د هر چا نه خوښېږي،
اما خویندو ورونو تاسو سره هم د وینې تله ده او معاون صاحب مشاور صاحب د امنیت ملي لوی صاحب دا ټول قانع صاحب عباد خان دې سره موږ سره د وینې تله ده ای ترازوی خونم هم میخوایم ختم شوه بس دا وینه اما دوی دم پوسی پیغور دن را کی گوری ترس جنگ کاو بیر والا که بنجانم خوزی کن چه زور را بندی او رسید او رازه چه ویلی اختر دی پاره اربن کو طول نړۍ ویلی 400 نفر خوزی که ما و معاون صاحب مشاور صاحب د امنیت ملي نور مشران فیصله وکړه 2000 خوزی کو گام پرېږدئ سولې ته ګورئ چې موږ څو ګامه ږدو اما که وزل کوئ که وحشیانت وضعیت کوئ او دا راځئ چې لارو باندې پاټکونه جوړ کړئ د افغانستان خلک سوله یې دې دپاره نه غواړي چې بل نور پاټکوالا پیدا سي غواړي چې ټول په نظم کې په عزت کې د نظام په چوکاټ کې دغه خبره کیدونکې ده او دې باندې ټول باید ویاړ وکړو چې د افغانستان امنیتي او دفاعي قوه د افغانستان ویاړ دي دوی باندې معامله نه کیږي اساسي قانون کې بدلون راوړی اساسي قانون لاره یې ښودلې ده اما دا بدې د دې چې ټول افغانستان ومني نه کیږي صلح ملي صلح قومی در افغانستان وجود نداره صلح سمتی در افغانستان وجود نداره صلح حزبی در افغانستان وجود نداره صلح ملی دولت و ملت افغانستان ما معاون صاحب ته ګور وقتی چې هدف یو وي وقتی چې اراده یو وي کومه خبره نه حل کېږي نو په دې باندې پوه سئ چې دولت هم سولې ته ژمن ده کپرک برازي اما موږ غواړو چې افغانستان د افغانانو کور سي وینه چې ودرېدله انشاءالله تعالی به ګوري چې وده به څنګه اما دې معنا نه ده چې آخري خبره مې ده چې تر څه سوله نه راغلي موږ تاسو ته کار وکړو حق هم ده زه واقعا مننه کوم که تاسو په ځای وای نن به ډېر توند غږېدلی وای نه رښتیا درته وایم زه خدای مو ساته خدای مو ساته خدای مو ساته په خیر اوسئ خدای دې ټول موږ شهیدان موږ مشران چې اخته رسېدلي دي وبخي خدای دې د وینې تلاو بند کړي او په ګډه په اعتماد په اتفاق باندې به مخکې لاړ شو او که بیا یې ویلې چې در باندې راکټونه راغولي او ګورئ بیا هم زیرې کمیس نسته او که څه نور هم اچېږي په سر او سترګو مګر په هغه باندې څه نه حل کېږي په پستې ژبې باندې افغان هر کار کوي تورې باندې موږ سرونه څوک نسي پرې کوه انشاءالله تل دې وي افغانستان یشسن افغانستان زنده باد افغانستان باید نباد لوګر